فأقوم بنفس الأمر وأبنائي بالاستماع إليه. توصل لي ببيان بحكم الأمر أو بنائي. اعتراض كده باري بيجي في حكم ده أمر أو ده نهي خبخ كما عدم شو ده حكم ده أمر ده وجوب ده مامور به ده ومامور ده مكلف باني حكم ده نهي ما عدم شو ده كاغا حرمت ده من هي عنه ده ومكلف ومامور مثل تبيع ولي ذكر كي جدا غنا جواب كوي في زد ما نصبا إليه مخكي كم حكم بيان شو وغا حكم ده أمر أو ده نهي ومنصوب إليه كي أغا شيء جدا غي نسبت ده أمر تكي جو نهي تا وزدل تده بيان ده حكم ده أمر أو ده نهي كي وزد منصوب إليه كي وزد أغا شيء كي دعائی نسبت دی امر او نهی دا شوائی امر تا نسبت دا معمور بیهی کی گی نهی تا نسبت دا منحی عنہو کی گی پا معمور بیهی که حکم معلوم شو یا وجوب دے کلا چسا قرائن دا بلی معنی نی پا منحی عنہو که حکم معلوم شو چاگا حرمت دے دا امر چی کلا پا یو سید بانے وشو پا یو معمور بیهی بانے تو آیت دا مامور بیهی زد چی دے دا امر پا آئی که دا چشی تقاسا کئی چی قطع نظر دا نور دلائل و نواغستیش یوشینا نحی راغلا نو دا منحیان ہو چی دے اگا خو حرام شو خو دا نحی پا زد دے منحیان ہو کی تقاسا دا چشی کئی چی دا نور دلائل و دا قرائل و نبکی نظر قطع کریش اختلف العلماء في ذلك هذه مسألة علماء اختلاف کرده یو قول پا کداره چه امر کول پا یوشی بانده دا بیعینه نهی دا دا زد دا اغشینا نو دې مطلب داره چې دا امر چې دی دا پرې مامور بهي باندې چې وشو نو هغه مامور بهي د دې د وجه نه واجب شو او د دې ضد چې دی نو هغه حرام دی برابره خبره ده که ضد دې یوي او که زیات وي که ضد یو وو نو هغه یو ضد به حرام وي که زیات وو نو په دې کښې بیا دوه قوله دي یو قول په کښې دا دی چې په هغه زیاتو کښې به یو مبهم دا به په کښې حرام وي یو به په کښې حرام وي متعین نه بلکې مبهم دویم قول په کښې دا دی چې هغه متعدد چې څومره دي نو هغه ټول به حرام وي بل قول په کښې د علماو دا دی چې دا او د دې په مقابل باندې نهی معلومه شوه چې د یو شي نه نهی راغلي نو د دې ضد به واجب وي که هغه ضد یو وي او که زیات وي د بعضو په نیز چې یو وي خو هغه به واجب وي که زیات وي نو د بعضو په نیز باندې به هغه ټول واجب وي او د بعضو په نیز باندې به په هغه کښې یو مبهم واجب وي دویم قول په کښې دا دی چې دا امر او نهی چې دي نو دا په ضد هغه منصوب الهي کښې د هېڅ شي تقاضا هم نه کوي هغه په درجه د مسکوت عنهو کښې دی دا د هغې نه ساکت دي نه تقاضا د وجود د حرمت کوي دا امر نه تقاضا د کراهت کوي دارنګې نهی چې ده نو دا نه تقاضا د وجود کوي په هغه ضد کښې او نه تقاضا د سنتیت او د استحباب کوي او بعضې داسې وایي چې دا امر چې دی نو دا دلالت کوي په کراهت د ضد باندې چې د دې هغه ضد چې دی هغه مکروه دی په کراهت تحریمي سره خو دا دلالت د دې امر په هغې باندې
دلالت مطابق سره دا په عبارت النص سره په عبارت دلالت کوي او بعضی دې سوی دا په عبارت النص سره دلالت نه کوي دا دلالت کوي په عبارت په دلالت تسمونی سره دا دلیل دی په عبارت موجب دا نه دی ماتن ولې کې مذهب مختار ذکر کوي وي اختلاف العلماء فی ذلک علماء په دې کې اختلاف کړی دی لیکن والمختار عندنا مذهب مختار زمونږ په نسبت باندې دار چې ان الامر بالشیء یقتضی کراهت ضده دا تقاضا کوي امر په یو شی باندې په یو مامور به متعین باندې دا تقاضا کوي د کراهت د ضد د هغې چې د دې ضد چې د دې مامور به نو هغه به مکروه په کراهت تحریمي سره لا ان یکون موجبا له دا مکروه په کراهت تحریمي سره به کلی دا په هغه صورت کې چې اشتغال په هغه شی باندې مفوت د مامور به دپاره نه وي کچرته اشتغال په هغې باندې مفوت و د مامور به دپاره نو بیا به دا تقاضا د کراهت د هغې نه کوي بلکې هغه به بیا حرام قطعا خو که داسې صورت و چې په هغې باندې اشتغال مفوت نه و د مامور به دپاره نو هله به دا بیا تقاضا د کراهت د ضد د هغې کوي لکه مثلا په صلات باندې امر شو دی صلات مامور به دی نو د دې ضد چې دی چې هغه ترک الصلات دی نو هغه مفوت دی دپاره د صلات نو ځکه د دې وجه نه هغه حرام دی قطعا که داسې چې هغه مفوت د دې دپاره نه و نو په هغې کښې تقاضا د کراهت کوي خو لا ان یکون موجبا له دا موجب هم نه دی د هغې دپاره دلالت د دې په هغې باندې دلالت مطابقي هم نه دی او دلیل علیه دا دلیل هم نه دی په هغې باندې دلالت د دې په هغې دلالت تسمونی هم نه دی صرف تقاضا د هغې کوي ولې لأنه ساکت عن غیره ځکه دا امر او حکم چې په یو شي باندې وشي نو دا ساکت دی د غیر نه دا امر چې دی نو دا صرف هغه مامور به ته متوجه دی په هغې کښې وجوب ثابتوي او د غیر نه دا ساکت دی چې د غیر نه ساکت دی نو بیا خو په کار دا ده چې په هغې کښې دی تقاضا د کراهت هم ونه کړي دی وایي ولکنه یثبت به حرمت الضد ضرورت حکم الامر ثابتېږي به په هغې سره حرمت د ضد د ضد د دغه مامور به په هغه صورت کې چې په هغې سره دا مامور به په وت کېږي د وجې د ضرورت د حکم د عامر نه حکم د عامر خو ضروري دی لازم دی دا چې د کوم شي د وجې نه فوت کېږي نو هغه به حرام وي او که دا نه فوت کېدو نو په دغه صورت کښې به بیا حرام نه وي خو مکروه به په کراهت تحریمي سره والثابت بهذا الطريق يكون ثابتا بطريق الاقتصاد مطلب درې دا ده چې هر کله عامر په دې باندې امر وکړو حکم یې وکړو په دې امر سره مقصد څه شی دی طلب د وجود د دې مامور بیهي دی او وجود د مامور بیهي چې دی نو دا تقاضا کوي د انتفاع او د نفي د ضد د هغې نو دغه انتفاع کښې دوه صورتونه دي یو کراهت تحریمي دی او بل حرمت دی په دې امر کښې اصل مقصود طلب د وجود دغه مامور به دی او انتفاع د ضد د هغې دا کولی شي په طریقې د ضرورت سره ثابت دی را په طریقې د ضرورت سره کوم شی چې ثابت وي په طریقې د ضرورت سره نو هغه مقدر کولی شي په قدر د ضرورت او په اندازې د ضرورت سره ضرورت دلته په کراهت تحریمي باندې پوره کېږي حرمت ثابتول دا په دې کښې یو قید زائد دی نو د دې د وجه نه دا مقتضي د کراهت شو ثابت بهذا الطريق ثابت په دې طریقې سره چې په طریقې د ضرورت سره وي نو یکون ثابتا بطریق الاقتضاء دا ثابت وي په طریقې د اقتضاء سره دون الدلالت په طریقې د دلالت سره نه وي ثابت نو د دې د وجه نه دا به په اندازې د ضرورت سره ثابتولی شي او ضرورت په کراهت تحریمي باندې پوره کېږي وفائدة هذا الأصل فائدة دي أصل أصل تشير
تحریم به پدې کې ثابتېږي کله چې دا مفاوت د امر د پاره او که چېرته مفاوت د دې نه و بیا به تحریم نه ثابتېږي مکروه به په کراهت تحریمي سره ان الاصل وفائده هذا الاصل ان التحريم لما لم يكن مقصودا لا تحريم چې هر کله پدې کې مقصود نه ده پر امر سره اصل مقصود پر امر سره طلب د امر به دې د امر نه لم يعتبر الا من حيث انه يفوت الامر معتبر نکړه شو دا تحریم پدې کې مگر د دې حیثیت نه چې هغه ضد د دې مامور به چې هغه مفوت الامر لره مقصود پدې کې دا مامور به دی نو کچرته هغه په ضد باندې اشتغال مفوت او د مامور به د پاره نو البته بیا هغه حرامي ورته د حرمت د پاره سبب دا امر نشو بلکې د حرمت د پاره سبب څه شو دا تفویض فإذا لم يفوته او کچرته دا غیب وجه باندې دا مامور به نه فوت کېدو هغه نه فوت کو دي مامور به لره نو کان مکروها او دا بیا مکروه هي قال امر بالقيام ليس بنهي عن القعود قصدا لك امر په قيام باندې دا نهي نه ده د قعود نه قصدا دا نهي عن القعود دا پاغه باندې دلالت په عبارت النص سره هم نه کوي او دلالت پاغه باندې په طریقې د تسمن سره هم نه کوي مثلا سړی او رکعات کو په مانځه کې د دویم رکعات ته پاسېدل په دې باندې امر دی چې دویم رکعات ته پاسه لیکن دا امر په دې قیام باندې دا نه نه د قعود نه قصدا ځکه راجح مذهب دا دی چې دا امر چې دی دا موجب هم نه دی د هغه کراهت د ضد دپاره هغه کوم ضد چې دی د هغې موجب هم نه دی او دلیل هم نه دی په هغې باندې نو د دې د وجه نه دا صرف مقتصي د هغې دی حتی اذا قعد ثم قام اوس مقصد دې دا شو که چېرته قعود داسې قعودو چې په هغې سره دا قیام فوت شو نو بیا به په دې مونځ کې فساد لازمېږي هغه بیا حرامي هغه قسم قعود که داسې قعودو چې په هغې سره قیام نه فوت کېدو صرف تاخیر په کې راغی په قیام کې نو هغه بیا حرام نه وي لیکن مکروه به وي حتی اذا قعد ثم قام کېراستو او بیا پاسېدو نو لا تبصر صلاته مونځ نه پاسېدېږي ولکنه یکره لیکن کراهت پکې راځي دا هغې وجه دا ده چې د دې قعود په سبب سره هغه قیام فوت نه شو نو د دې د وجه نه دا حرام هم نه شو وعلى هذا القول يحتمل ان يكون النهي او په دغه قول باندې چې امر چې دی نو دا مقتضي د کراهت د ضد دی دا موجب دا هم نه دی او دلیل هم نه دی په هغې باندې نو بنا په دې قول باندې يحتمل ان يكون النهي احتمال لري د دې خبرې چې دا نهي چې دا مقتضي ده په ضد د دې منهي عنه کې د څه شي مقتضي ده د اثبات د سنت نهي متوجه شو یو شي ته او منهي عنه چې دا حرام ده د هغې ضد چې نو هغه به سنت یو که واجب به وي دا مقتضي ده دې شو چې هغه ضد سنت شي په هغې کې به اثبات د سنتیت راځي سنت په دوه قسمو باندې یو هغه سنت دی چې هغه په مرتبه کې د واجبو نه کم وي دویم داسې سنت دی چې هغه په مرتبه او په قوت کې د واجبو سره برابر وي چې سنت مؤکد ورته ویلی شي تکونو فی القوة کالواجب هغه سنت به داسې سنت دی چې هغه به په قوت کې په شان د واجبو باندې ولهذا قلنا د دقه وجه نه اوس مونږ وایو چې ان المحرم لما نهی عن لبس المخیط هغه سړی چې هغه په احرام کې هر کله چې دی منع کړی شو د اغوستلو د ګنډلې جامې نه حدیث کې راځي چې لا یلبس المحرم القبا ولا القمیص ولا القننسوه ولا الخفین دی به قبه هم نه اغوندي کمیس به هم نه اغوندي عمامه به هم نه په سری او ټوپۍ به هم نه په سری موزې به هم نه پخپو کوي د ګنډلې شوې څیز ده نهي راغلی دی منع کړی شوی ده د هغې نه نو کان من السنت لبس الازار والرداء سنت د ده لپاره دا شو چې دی
لنګ وهي او صرف یو صادر دو صادر دی او لنګ وهي او بل باندې پاس حصہ خپل پټه کی نو دا سنت شو چې هر کله د ګنډلې شوی سیز نه من راغله نو د سې سیز چې هغه ګنډلې شوی نه نفس صادرې د دې استعمال د دې لپاره سنت دی لیکن فرض نه دی نو کچرته بل فرض د ګنډلې شوی سیز واغوستو نو د دې د احرام پاسې دی نه خو نقصان پکې راځي د نقصان په وجه باندې په دم لازمي